اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أبدل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلة من لساني رب زدني علما رب زدني علما رب زدنا علما وحفظا وفهما بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأسلموا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم. تینا مکی قصابر سر و قمون سر آدھا مدد حاصلول حکم دا اللہ دا طرف نے اٹھو جتا سو قصابر و قمون سر مدد حاصل کھئی مانا دادا مونس پا بندے سر کوئی آو قصد تکلیفون و سختہ امتحانات رضیم آوئی بندے سر کوئی او یا اس کو دا شہداؤ ذکر کے کم خلق دا اللہ بلا رکی شہیدان کی او دا اللہ بلا رکی آئی دا اللہ دین دا پارا فرزان قربان کی او قتل کی اللہ فرمائی دی کم رم ہو آئی تاج بندی دی دی مثال دی جوندو دی اللہ تبارک و تعالیٰ پنیم مانی جوندی دی او دی تا اللہ حضر کرکی وجنگ احد کی صحابہ کرام شہیدان شیو نو دا غی بارا کی دا خبر اوشوا جدا خلق مڑتو اللہ تبارک و تعالیٰ دا غی بارا کی دا ہوگا ہوگا چی دین تا مرنو آئے دا دا عام مڑو پشان نری دا دا اللہ پنیل باندی بندی نی او دا شہداؤ او دا انبیاء کرام او دا آو قلب جدا غیب بسینہ کے دا اللہ قرآن و دا اللہ دا قرآن عیم بروتی او دا آو قلب وقی و دا غیب موسیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ فضمک وانی حرام کردے دا پیغمبران علیہ السلام مارے کے مصطفیٰ سترہ حدیث دے او
د قرآن د عالمان او حافظان باندې د تفسیر مظهری او مصادیق را نقل کړی دی. تیرې چا په سینه کې د الله کلام انداغی جوسا او جسد دا په ځمکه باندې الله خوړل حرام کړي. د جنګ یو پورنه تقریبت یو شپږ دېرش کاله پس د صحابه کرام لاسونه راووتل او کب دېرش کاله پس د هغوی هغه لاسونه داسې وو چې لکه چې بس نن دبش وي امانت صحیح سالم هغوی چې دن په خپلو قبرونو کې پراته وو. یوکن پر میدان کی شہداری اوقات کا سرا غرد یو پا بل پا نظرگرد طرف کے اوبراری سیلاب راگی او دا قبولی جنہ نظر سرا یو دن کلاوی پلن نظرگا صحابہ کس صحابہ کرام پا یو قبر کی تکن او اوائی دوارا جنہ رابکارنو او دا اوائی بدن میں بالکل مکمل امانت سلامت. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ یو خبر لیکلی ده چې یو روایت یې نقل کړی دی چې په ایران کې د دجله دریا دجله چې دی د دې په غاړه باندې د صحابه کرامو قبرونه وو او دغه دریا کیو د دې قبره باندې راوکتل او د دې قبرونو خواته راورسېد او د دې قبرونو دېن دین یا قاوری یوڑی او دا قبولنا ناکاری دا حال وقت دا ایراد بادشاہ حاکم شو نا آغدا پی سلو کا کہ دا قبولنا قرآن کو سیلا وان کن بیا بریوانی دا سیلا را دیو دا صحابہ کرام قبولنا نو آغای پی سلو کا شدا و لدینا نمتقیم حضرت سلمان پارسی رضی اللہ تعالیٰ نمو مزار بیرات کیرے سلام لاشونه جون دا داسې امانت سلامت لکه چې تک کا ساعت دی د بچي زړه دې آیات مبارک چې الله تعالی و دې بندي نو دا به مثال دی او دا به الله تعالی دې دې حفاظت کوي دا سې دې له شته دې په دې دا وې ګرام او د بزرګانو دا سې دې چې علما او دا په دې دې کار مکمل کوونه دا سې کولاو شي او تک کسیم تو کی امانت کی بندینو دا کل مڑی نیجے لکھیوی امانت پا دلہت تو نیس کی پروت کی کہ چازان پا امانت پا دی دنیا نے پاما چاہو کو او اللہ دا دین سارا او اللہ دا قرآن سارا دا اللہ دا پی عمر دا جلد و تعلیمات و سارا چاہ تعلق سارا نوال دے جسن کا دنیا جلدے دا اسے اللہ پا کبھا کی بنا اسے امانت سلامت کو سارا اللہ نمونگا تعلق دعوی سے توفیق راکی و دعوی من دیا اللہ نمونگا ستاسو نصیب کی اور اللہ نمونگا تعلق دعوی سعادت نصیب کی یہ رسل آیاتوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے صفا مروہ بارکی یہ وہ حکم آلی گلے دے تا صفا او مروہ داڑی رہی فمکم و زمان پار کی اس نشتے دا مر کے لے رہے ہیں اس دیرہ نشتے اس لوگ حج دکلی دن آغای پر ادھری اس لوگ مرے دکلی دن آغای پر ادھری دیرہ نشتے اس صرف چھلے ہیں دا صفا و دا مروا دا آڑے رو و نفی موجود ہے صفا طرف تا دا سی محمولی و نلون دے دا سوچے تا دیرہ پاتے دا تو ہم دے گھٹی پر اپنی دن مرے لرکڑے دا اور لوگ زائن پر اپنی دے اور میری جانگر تاو کڑے دا او مروا چې دا نه هغه سر ته بیا مېس کې ډېره فاصله ده هغه سر ته بیا چې مروا ډېر نه مروا ډېر بيخي ختم کړې او یقین نشته بس دا نه صرف نور ټول ځای پاش کړې
مکمل اللہ
دروانی ګنا نشته چې د سایې بین الصفا والمروه دارو نس کمن دروې د هر یو کامات کړی دی او دې ردی تقریبا بیندش په ردی کې حج کیم او عمره کې د عمره مختصر یو څو ارکان دي دا په یو دی یو کې کیږي دی یاد دی یاد کې دا په کې ټیم کې لري کله تواب مکل تنی دی لند نبی دا او زر تواب کوم چې دې له په لري او کله تواب مکل تنی لند نبی دا او نشوا او چې کوم لري ورنده ټول شی دا وایي کې لري تواب راځي نه هغه اړې کوم چې کار نړۍ باندې دې دې یو څه کوم چې کار وراوي نو باندې دې وخت دې نو بیا باندې باندې وخت دی باندې تواب باندې بیا وخت لري او دې تواب کو کې دا ورور کا دنا په تواب نه بسو کې یا باندې زمزم اوس کې او یا بلان کې صفا مروه دې نه کړل نو صفا دې راي باندې بولري کې او باندې کا دې ته مخ کې او الله تواب لا سپور ته کې او دعا ورو باندې الله نه مسوار بیا چې دعا وکړي نو دعا نه پس پر بیا د صحیح نیت وکړي د صحیح نیت وکړي بیا بل صفا نه روان کې مروه دې راي ته باندې نو تر باندې نه دیو په بدل دی نو چې هغه کې تر روان کې چې میس کراو دې میس کې په کې نه راځي د ګوري چې اشنو راځو ته دې کوم تراو دې ما دې منډه تک کا ایریا دې چې یاد دې کې دې حاضرې منډه والي تک کا دې هغه یې وښي نه دې ګوري نه یې په منډه وي او نه نه په منډه نه وي سره د پرمن نه دي دا یې په خپل عادت نه لګو دې څنګه نه ګړل دي او د پتیس کی بیا کله علی کمد بنا پرو بیا د خپل د مطابق پروا دی راي ته بلار کی انت نه بیا واپس راشي ګل تو بیا بلار کی درې تو بیا بلار کی سمو تو بیا بلار کی تین تو بیا بلار کی شپ بیا واقعي کی پروا دی راي تل شروع کې په صفا باندې کی او ابتدا په پروا باندې کی سمو نه بي کی دا ټول دي ګلې چې ترتیبي هغه ترتیب دی چې قران کې الله کا صفا باندې شروع کړی دا او مروا باندې اختتام کړی دی او صفا دا او یا مروا مدد کسی کو بوا صحیح کی دا او صفا شروع کی او یا او مروا دی ری باندې کی کی کمی یا باندې ولا ماو دی کی دی چې صفا نا مروا تل دی مروا نا واپس یا صفا تر کی دا یو ټکر کو زمو دا مدد باندې دا یو ټکر نه دا دو ټکر دی بیا تر دی یو ټکی بیا واپس دا کی نګر دا کدا ډیر ګران اسوار د سرکاري دغه مسلې دې جس پرې کې دی په اصل کې دا نو وو چې کاري دې موږ په مدار باندې دا نو وو چې کاري دې لګي او دا غي نه پاتې دې نو سر وکړې ناري نه به سر وکړې یا ور پټا کی یا به اسې په تلل او زنانا زنانا به په تو د سر نه دا سلو باندې په تو دې نو بس کړ اته کې یو کسان زنانا یې وایي چې ځان یې سره یې وګن کړتې او خبر کنه نه خپل ځان سره کی چوری خپل زنانه ور سره خپل زنانه دې دې نو یو څه کټوري او ناری نه ورته دې بهر راځي د کوم نه یو څه سره ته وی یو خبر اس کا مانګره ور سره یو ودا دي چې وای ګرام کې نه او ور سره دې نو ور سره کولی او په دې د دنیا دې ټول کا بلن سره کولی سر وو نه یو څه نو دې دا کار خدای دې ته یو باندې کوم دې نمبر کړی دا هغه دې ته باندې کوم څوکار دي نو که سړی و دې ضرور دې نه او که حال ګلار دې نو بس جہالت ته بل خبر دې نه کوی دې دې ټول نو یا سره و نه او سره دا سره دې کړی او دې ته دې نه ورته دې چې مطلب یو ځا دې وو کی موږ په تا په دې نه موږ خدا ته ورای نه ځان کو کینا تقوس کینا یا څنګه ورته څنګه ورته چې انت لاړ شي ګوره دا پدری او کامات یو دا ګړو بس په ځان باندې نه کوي چې دا ګور دا کار ته موږ دې ته چې کمره کې ناس مې او کس راړې او کې ناس په ما دې کوي موږ دې وکړې یا ما چې دا وکړ دا نو دې تا و نو ورلا دې نه نه تا سر نو کړو مې ما په بل رسا کوو دې ته پرې دې نو نه کړو رسا مې کوړې وکړ نه اوس دې بیا وګورم نه ته وېږه دا بیا اوس نه نه دې بیا سر ارو بس سر کو دې بیا دې عمر کو دې بیا کې سر کو نو دې مې دا وې وکړه دې بیا دې عمر ته کو دې سر دې بیا
چې طریقه باندې نشي کولی د پیغمبر کومه طریقه ده او دا غاړه نشي کولی. او دلته نظرونه لیدلي دي یو کس ته یو سره بحث کړو چې یو چکر دی هغه د کعبې نه ولګوي بس دا یو سوال دی. بیا دوش حقوق اور شبہات پیدا کی
او هغه کې غړبړی نو کله کله بیا هغه دې سره کړنې ګمراه شي او کله کله بیا هغه دې سره کړنې ګور پر کاو بیا دا باندې وسلو نه ای انکار وکي او کوئی کې بنا او هغه هواي څه کوي نو بیا داسې په خپل یو په کار دې ذکر دې له الله تعالی باندې دې الفاظو کې الله تعالی اشاره کړی دا مینن بینات او خدا کې الله اشاره کړی چې کوم خبرې کار دې واضح دي او د خپل کور د زموږ ان آرام ته وي بیا د وکړ خو دې اختلافي مسلې دي دا ولا ما هم یې اختلافي مسلې دي نو ما څه دا کې څه تعلق یو سره خپل علم کار کوي او خپل قابلیت کار کوي او خپل تنظیم کوي چې دغه مولایم او دغه عالم او د ټنټې پولیس کوي او د اړیلې د پولیس کوي او دا ټی کافر دی ولې ټی کافر دی او دا ټی مشرک دی ولې ټی مشرک دی دا دی دا دی د دې خبره هو مو دې سجدې عوام پرې خبره څه کوي عوام ته مو کا خبرې کوي دا یو ځای قران دا هیڅ کار دی مو زه ته خوا د نور مسایو ته خو د ویې مسایو ته خو د زکات مسایو ته خو د دې مسایو ته پایا خپل کو ته پایا معاملات کو ته پایا او د کاروبار د تجارت او د زمینداری او د کارتانه د دې مسایو ته پایا نو دا ورته پایا آرام اور تہرام ذکر اور تبو آدار اور تبایا اور جدر محابا بناون جنی بد تے درور دی جنی دا اور رشبت تے جدی خبر و بیان دا بول سبا ضروری خبری تو خبر وام سردی تعلق نیشت جنال بیان تاجر نیشت کو اللہ دی معلوم دا آرمان محابا دائی کیوں دی کم دائی کی دخل کو پمیس کی اختیار اور دل پرے بڑی بھی محابا دائی بیا کیرن کی او هغه خبر ته څه د دې ته او هغه د موجود په کار دي هیڅ نه یو ځای کول په کار دي دا وایم چې کې دفاع او اتحاد دي دا وایم په کار دي هر په دغه ځای په هغه کول په کار دي چې دین تر تر راځي د دین نه راځي نه پر پیدا کې داسې دې په کار دي چې خلک د دین سره جوړ پیدا شي هر وګړي جذبه پیدا شي داسې خبرې په کار دي الله دې موږ تاسو ته دې کومه توفیق راکړي بسم الله الرحمن الرحيم ان الصفا الله تعالی بیشک الله صفا دی راجلا والمروة حوض المروة من شعائر الله دا نقول الله تعالی ندی شعائر جمع د شعائر کل د نقول ته وری علامین ته وری چې نشانی ته وری او دا د الله د دین نو کې دی بیت الله د الله د دین نو کلا جمعه د الله د دین نو کې دی دا شعائر الله دی علماء دا دین نو کې دی شعائر الله دی قران چې دا شعائر الله دی راځي بیت الله او صفا مروه او ذلفا عرفات او چې دې مینا دا جمرات دا ټول چې دې دا په شعائر الله کې راځي او چې څنګه د دې جمعه د باندې کبیر احترام لازم دی ځکه چې دې ټول شعائر د دې احترام او دې ادب دا په مسلمانانو لازم فمن حج البيت آجا في راتو بلاد بيت الله شريف آرسو في زيارتو قد بيت الله شريف حج فمعنى دا زيارت سر رد او حج دا حج زكوه جهدی سے دلیل درمانی گی او کی تشکر لگا رمبای لگل او زیت تا مدائی مقصدی چی دو دالا دو کور دیدار کور ملاقات دو کور انو حج بین دالا دو کور دا زیارت اراده او کس کول د ویلې یذما اړه کاوی نو د ما د دین په وې نه په الله الله ما شي په د زمینه او انت به د هغه په ما د دغو نو دې ته کې ګمنه نه حد ویلې اراده ته ویلې کس ته ویلې او زیارت ته ویلې د پاکو مقدس مقامات زیارتونه د دې کتن د دې د دې ته حاجی اریا کا مرایا دی عمر کئی بلا جنا کا پس نشتر سودنا کروانی علیہ کروان دی ایت تو وفا دی تواب کی بھی ہما کو دی دوار وانی تواب یہ چا پیر اگر دی دو کوئی او سائی بے صفا و مروا دی دا دا یہ چا پیر اگر دی دل دی صفا و مروا دا دی و مروا دا صفا دا دل دی ندر تا تی نمرا سائی دا تواب نمرا سائی دا ایت ور ور ما د ایسایو یوهن د ور د یمانه د ور او په یس کې و ما ته کوا او چا جو کلا کې اوس دې دې بین الله پر بیٹ کلا دارا بیه با با ایمان نه پر بیٹ کلا دارا شاکرون قدر دان دی علیم او قال دې بنیت بن دی وان او پر وان دی شاکرون قدر دان دی شاکر منا شکر کول کی دی او شکر کرون کے بندر اللہ شاکر نہ رہے
مطلب دا الله شکریا دا کہ اللہ مشکور دے او بندہ شاکر دے دل تے نسبت تے شاکر اللہ تے شکر دے معنی دا کہ اللہ قدر کروں کہ تے بندہ دا عبادت دل دی عبادت اجر ور گئی بندہ ور گئی ثواب ور گئی او تے کل بندہ عمل او دا حج دا عبادت دا کر لے اور لوں کے دے قدر کروں کے دے اللہ او دې د الله د رضا لپاره ویل مستادې صاحب یې الله وو بنا دېشته ستا په نیت باندې الله وو دا ایو نتی په دې نیت باندې وای ان الذين بشغا کسان یو تو نه دې پټم ما او خبرې انزل نه کنال وکړو موږ جنل بینات د پر آیاتنا له پر دلایلنا ورن بودا او له هدایتنا بین بعد ما قدرنا بیننا بو بیان کړو موږ یې لرا الناس لوگوں پر ان کتابوں کو کتاب کے تورات کی انجیل کی قرآن کی اللہ نے غلط تو بیان کری اور تا کہ مسائل کا یہ جو احکامات ہیں وہ بیان کری اور یہ سو پٹے اللہ فرمائے اور تحریف تو کی کہیں داری بجائے بعد نور نکل کے یا احکامات کے لوگاس کے وقت نہیں اور داری بجائے یا نور نور بغل کو کی وردہ میں کہیں اور وہ پٹے ہاتھ پٹے اللہ فرمائے دیو فرمو در پار دا سزا اولان کا رب خلق دی اللہ نبو اللہ اولانت کر دی اللہ تعالیٰ بدائی باندی یا لانت کرو دی اللہ تعالیٰ بدائی باندی ویر عبد اللہ عبون اولانت وی بدائی باندی لانت وی ہوگی لانت ستوی لانت سشے لانت دا اللہ در رحمت دی ریوالی دویلی البغدر میر رحمت اللہ دا اللہ در رحمت دی ریوالی او جدا اللہ در رحمت تسوک لئے شو نبندے خدا اللہ کو قہر و غضب کے آگے شو انبندے تباہ و برباد شو اللہ و جلانتی شو انبند تباہ شو لکا شیطان لعین شو او مردود شو اللہ و تو کنائل کہ تو بہتر قیامت کوئی زمان پلانت کی را وقت کی در دور خلق کر گردی ہی تو پلانت او بیاد آگین پس بلن سزا یو کن اللہ تعالیٰ فرمائی کہ دوبار دے لعنت لہو کی لعنت کو ملائکی کی لعنت کو مسلمانان کی لعنت کو زناور کی لعنت کو تردے پر جفور محبوب حشرات کی لعنت کو در اللہ دے طرف نہ کہ دے دا اللہ دین پٹھائیں اور اللہ دے پیغمبر تعلیمات پٹھائیں اور جدے ہم حق نہ کارا کہیں خدا میرا تو ہے کہ اگر ضرورت بھی دے حق کارا گول دے نہ کارا کہیں إلا الذين تابوا مغرا بزان جاءت الوردستا وأسلم وإسلام عملي وقلا وبيّن مهر بيان وقلا قبرلو كي كبه دفع تكره كمي قبر يفع تكره يعني واضحة كري أغي افكارا كري أغي خلق تبيان كري أن الله قرمائي بيات توبية قبولة دا آو جده مدى بورتا ماش فأولئك أخذ وقلق وعدوه عليه توبة وقبولة كي الله تعالى وقبولة قبولة كبدرين وجود رحمت کو تم پدائی باندے وانت تواب الرحیم او توبہ قبل ان کے و رحم کا ان کے ماں توبہ قبل ان کے و رحم کا ان کے جدی توبہ و قبل ان الذین بشکا کسان کبرو تکا پیرانی و ماتو ادائی مرشو و بول کفار نو جہازار جدی کا پیرانو اولائی کا لاغل کدی علیہم پدائی باندے لعنت الله لعنت الله تعالى والملائكة والملائكة والناس أجمعين أو ذكور خلق بوين ذكور خلق بلعنت فرشتو بلعنت أو الإنسانان بلعنت الله ويزمان ترد بلعنت كده قدي حالت كي مرشو كده كافر جو تكفر بحالت كده تمر قرار وست سور بريو سالي فحالت دو کتر مرشوه ننے اما پر کافر باندے لعنت بین جائز ننی مسلمان دو پارا پر کافر باندے لعنت بین جائز ننی یہ آیات نمارو مجھوا کہ سو پوری اور سڑے پر کتر باندے مرشوه ننے
اس نے کہا ہوں گا وہ پھر اور مانی لعنت بھول اور وہ جہر مانی لعنت بھول اور دارنگی نور و کافرانو کی بنشوی دے لعنت بھولی ہر کفر بانی بنشوی نو پاغل بانی لعنت بھی جائز دی موجودت مانا کی وہ سڑے کافر دے مشرک دے ہندو دے سکھ دے نتا پہ لعنت نشوی دے ذکر کی پتہ نہیں لگ اخیر فاطمہ کی رندہ اعتبار اخیر فاطمی نرے مدا پتہ نہیں لگی جتا پہ لعنت بھائی کہ دیشی اللہ تعالیٰ ایمان توفیق ہوئے کی کریمہ وہ مسلمان شی پتہ سے سڑی بار نبیان لعنت بیندہ جائز دی پھر ہم کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم فرمائنی ہوں کہ اس کی وہ مسلمان کا قول وہ مسلمان با دی لعنت نو ہے تردی پورا جو کافر با نے لعنت نو ہے مجھے پر کافر لعنت جائز دی تو مسلمان قول جائز دی بیا دناری نو دو پارا پر زنان نو باندی و زنان نو دو پارا پر ناری نو باندی یا ناری نو پزان باندی پر پر لعنت بود یا زنان نو خیری کے و بجمان نو خیری کے و لعنت پی وی اور یا چیزم زان تا تاسی انفاد استعمالی یا پر تا تاسی تکی استعمالی چاہی کہ دلانت مانا و بولی مکان آروا کی دا بنار تاسی ممونہ رستت نا جائزا اور تاسی غلط ممونہ رستت دام کدی ہو کر داخل دی ایک پر بگی نہیں اور اسس پر بگی نہیں جہاں رو بگی نہیں اللہ علیہ وسلم کسی رو بگی نہیں بس ہمیں شد پر جہاں دن دے ہمیں شد پر عذاب اللہ علیہ وسلم کا تطور گئے وَإِلَىٰ رُكُمَ اللَّهُ فَرْمَائِ إِلَىٰ اَسْتَاسُ مِنْ عَبُوسِ تَاسُمْ إِلَىٰ مُوَاقِبُونَ نَعَوْا إِلَىٰ تِرْ دے آیت کے اللہ نے توحید ذکر کرے لا الہ نشتر لائت عبادت الا ہوا مگر تب اللہ تعالی الرحمن الرحیم شرع الرحمن دے میرا بان دے پا میرا بان دے آمی سرا الرحیم میرا بان دے پا میرا بان دے آمی سرا تو آیات کے دے قولے ذکر دی یو پا کدھا اللہ توحید ثابت دے اور بل پا کدھا نا پی دشیر کا آلے نا پی دے الہوکم الہو واحد تاس معبود یو اللہ دے توحید پر ثابت دے اللہ یو اور لا الہ الا اللہ ایک نبی دے شرک دے جے اللہ سر حس سو شہید دی نب ذات کی نب صفات کی نب علم کی نب قدرت کی نب طاقت کی نب تصرف اس چیز کی اللہ سر سو شہید دی تنیر کے نبی دے شرک را لہا اور لا الرحمن اور رحیم دوڑا جی دی قدا دے توحید اور دے نبی دے شرک دے پارا دوڑا دلیلون ہیں اور لا دلائل دی کہ اللہ رحمان نے دنیا کے والرسول علیہ انتظام کرے تمہیں نقشے دلے ہوئے گئے سنگا عزت کر گئی اور رحیم نے اللہ عرد کی مہربان دے کہ تم خدا دنیا و عرد کی پتا مہربان دے اور دنیا عرد کی اسلام سریعہ لگئی اس طرح حجبون پر گئی مندب و خدا در عبادت لائک دے اور دب و خدا سر شریف کو رضور دنی کو کارتا دا غیر دنیم شدہ دعا اور رحمان اولد پر یہ آیات کی دے خبر دے ان کو کی توحید دے ان کو کی نبی تشیر دا او قوم په دې باندې پر دلاله دی او د دوه راغلي ان سبا لا بنای وی شک سبا یا چې دا ورمه ما تا نوان نه یو شاعت ان دا د نو په دلاله د دین دی دا د نو په دین دی الله تعالی دی بمن حق جل وی تا اوسو کی حج کوي دی بسم الله زیارت کوي دی بسم الله ای اتا نه یا ورته کوي بلا دنا ها بسشته سونه علیه بدوار دی قربانی ان الذين بشكوا كسان يقولون بذي بدل ما قبر يندمنا وكنا يبين الله تعالى لا ترمي في نار الجحيم
من البينات ذكر دلائلنا والبرهان دلائلنا من بعد ما قدرنا بينا وشكر به الله بيان به الغيرة للناس قربك بالكتاب وكتابك اولئك الخلق يلعنهم الله ولا نبي الا تعالى قريبان ويلعنهم اللاعبون ولا نبي قريبان لا نبيهم الا الذين تابوا وقرا فسات يعتوا ويسروا واصلحوا واسلاموا عمليك وبينوا او بيانوا كذا خبروا بكم يكرهوا ديال البيان كي فاولئك بدل الخلق التوب عليهم الا كما يوجد رحمه قريبان ಿಯಾನ لا يخفف عنهم العذاب بسبب ذلك لدينا عذاب او لدينا مهلك بركيك والهكم المعبود استاذ واله استاذ دعي والله يوم الاعداد لا اله نجدر لا اعتبار الا هو من قدر الله تعالى الرحمن الرحيم جل برمان جل ربهم كره ان الصفا بشك صفا ليراي مروا ليراي من شعائر الله تعالى يخرج دين الله تعالى فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوْ اعْتَمَرَ زِيَارَةَ بَيْتِ اللَّهِ عُمْرَةً فَأَجْرُهُ مِثْلُ أَجْرِ مَنْ حَجَّ بَيْتَ اللَّهِ فَمَنْ تَطَوَّعَ اعْتَمَرَ زِيَارَةَ بَيْتِ اللَّهِ فَبِشَكْرِ اللَّهِ تَعَالَى شَاكِرُ الْقَدْرِ كَوْنِهِ دَاعِمَ بَنَدَا وَأَوْنِهِ دَاعِمَ بَنَدَا عَلِيمٌ عَلِيمٌ يَقْنِيَتَ دَوَالَ عَمَلَ دَوَانِ إِنَّ الَّذِينَ بِشَكَّكَ سَأَلِيَكُمُونَ بِبَطَائِمَا أَبَيَّ أَنْدَنَا وَجِنَانِ بِرِيُّنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ الْكَارَبَيَ أَنْدَ كَارَبَ بُنَا وَالْبُدَى أَوْدِهِ دَعَيَتْنَا مِنْ بَعْدِمَا بَدَّعَنَا بَيَّنَا وَجِبَيَنْ بَيُّنَا وَالِنَّا جَقَلْبُدَى بِالْكِتَابِ وَكِتَابِ اولئك يلعنهم الله داخل كده لعنت كده الله بديباني ولعنت كده بديباني لعنت كده إلا الذين تعبوا مقرأ قصائك توبيو يسنع الإسلام وحيو قفل من إسلام يحكر وبيّن أو بيان يتدع قبر جتر يحكي قريني وأولئك داخل كده أدور عليهم نبوذ رحمة وقدر قدر وأنا التوراة الرقيم وذكر قبل المكيمة ان الذين كفروا بجبابه ساتفا كراني وماتوا او يبرشوا وهم كفار ماضي فعالت تفكركم اولئك الاوقات في ديوان لعنت الله تعالى لنا فرشكوه والناس اجمعين وتقولوا خلقه خالدين فيها هميشه بدي بدي لعنت كيدوس كبر بيش لدينا العذاب ولديك مهلك ربيك وإلهكم إله واحد إلى أستاذ ونعبو أستاذ رأي والله يوم الله لا إله نشت لأيدي ورحمة الله تعالى الرحمن الرحيم يا ربي ربانا يا ربهم ترون جاء فقر بني بان وعني الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا ولد الا اصلحت ولا عدوه الا اعديت ولا عمدا الا فردت ولا حاجه من حوالي الدنيا والاخره الا فردت على ارحم الراحمين الا نسجد قولك اسمك ولجبر من نعمك وفكرتك الذي يريدون سكنين ياتيك من تمارك الا نقولوا من تمارك الا رسول الله استغفر يقول في حالهم الا بعد ان السكر لدرس من بين يديه الدين اللهم استغفرتني انت الله كلهم اللہ
الله ټول ګمان د خپل سیحت تکلې عمل لپاره او د خپل اشتراک مشاله لپاره چې د کامل عالم د دایمه نصیب کړي الله څومره کارګران دي کړنې د خپلو په خدامو اخلاص کړي الله څومره مسلمانان دي ډېر کور او بېدر دي الله خپل ټول او خپل ځان ورلول کړي الله څومره مسلمانان تر اوسه الله اوسکي دي الله ټول د بقام کې الله ټول مغفرت نصیب کړي الله ټول مغفور او مغفور کړي الله زموږ والدینو ته درجات یې نصیب کړي الله خدای دې کمزوریا ورته معاف کړي دوسرے اللہ سمرہ احسانات کے جاؤں گا اللہ اللہ رکھو رو اللہ منوائد اللہ رکھو رو سالہ کی سمرہ جنگیری اے رو کی رو عمر کی اللہ برکت واتی دنیا رکھنے پوشانہ اللہ واتی اللہ کو مقاشی دے اللہ اپنی قومی سے معفور و معفور کی اپنی و حال اکھان اکھان دے اللہ نازل کی ترون پر یہ درس کی اللہ رکھنے والدین منی و سالہ اللہ کو رکھنے سالور دے اللہ رکھنے و سالہ میں پشاکت و مہربانہ اللہ کا نیمان دنیا پر نصیب کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.